Sukhta. Sukhta. یله قسم ولکم پسر راغسته دی که زه غلطی گم نه زیم کنه د د هوم دا وخت پوره دړې لګي ا خپکی گم دل دم کمرې پکار دی کمرې دنیا د خوده کمرې خو چې دلې در کی که زه غلطی گم نه کته غلطی کیو کنه غلطی کی خو من لار غلط کړی دا یرو را خپکی گم یو دوه کمرې پکار دی که غلطی گم نه نو کمرې خو بدل در کی او زمونږ د نیکانو د شرطونه لږ ډیر غټ غټ دي ته خو داسې خبره کې لکه چې مونږ ولا رښتې له راغلی یو د دې شرطونو ته چې رښتې وګوري کنه نو هغه ته نیر ته ټوپ کوي که غلطي ګم نه یا سړیا ټوپونه مونږونه پرېدا کمرې په کار دي ستړي یو او کنه میکاپونه خرابېږي غلشا ها ها ما پسې راځي خو په لین کې که غلطي ګم نه راځي زه ته خیره داسې لګي لکه چې برکی شو راځه ما پسې نه سما پسې راځه د بیبي مخ کې شه ته شاته شه دا څه چلو کا چې دا موږ را دن نکره ولا ها ځان ته ایسی آزاد نکی پم ګوډیا کنه سم زبردست سي دي چيلك خيسته زيو بينه کنه نو زلزله در باندې راشي زکه خو تاسو ته کور نه رو باسم هي يزوي خير دي کنه که سي پته مو کو نو سخ کولي زل نو څه چلو شو نو بي بي خلق صفاتو کی کنه نو دي خدان باندې سما زلزله را وستا پم ګوډیا خلق چې مالدار شي کنه نو چا سره جګړه نه کوي او نه چا پیخي کوي کني نو مالدار زين سنو گلیا مالدار هم ته خوستړیو چې لګرام کو یزویا خوای کنا گزارا کوا یره نه ویم نیکا څه خشته گاډی دی یخ ولکره کو زیدو ته میته زړه کې دی که غلطی کوم نه دا چابې دی والا ماما تا ته نور ځان ته به ایسی نه لګي غریب ساری ځان ته به بوزي وخی راځه خبره نه وړي ګوري غم مکوا زما د خولې مشین دومره تیز دی چې دا غم مشین باندې کنټرول کړی وي تاسو لک ساړو خوره اوس پر راشي دغه دی که زه غلطی ګم نه ته خو ما ته هم داسې جلبلي غوندې کې ښکارې ورشه آواز کوه ته کنه ای ومې تاسو هم دلته ودرېږې زه ورته اوس دغه دی آواز کوم که غلطی ګم نه ما هر سړی په غلطه دی او که ته په غلطه شې نو څه دنیا بروانه شي ګلپري راوستې خو مې خو ما ته ګوره یو خوا بل خوا به نه ګورې نو چاچی دې هم ته به هم نه ګورم نه دې ته به هم نه ګورې د دې نه به زه اچار شو اے غریب خلکو گنڈیرو تا فروٹ ویلو والو او دا روپے شپک بسکوٹ آغیستو والو دا پردی امون دی گوره ورطا ما اے گولیا کما تا تا گول خانوی نف زان دینا نا نروکی گی سجلو شو جنکی دی گوری زو ما آغا بختو یم زمانون بختو دی بختو چم چخا ها آسو را غلی یای بی بی ما ته خدا دې ډنډ مارخ کاری مارخ کاری باغ دې ماران خو به پکې نو سي خوان دوکا اے مستر ستانوم او داخلو پنغارو دې زمانوم ګل خان ګل محمد خان او دا د ما کورنه ده بمزا سکون نیمه مورانه
دا دومره ډیره مورانه دا سیدی دا پس ووري دو د گیسټ هاوس مالک ته خو په وګونو باندې سپیر کون دی موږ سره په وخت کې خنوسی ګو زموږه کمره پکا ده کمره تاسو ته پکور کې دا موقع نه ملو چې تاسو خپل کې دا خسر پوسر حل تکړې و بالکل نه منم خسر پوسر دی خو پیسې هم نه دی بی بی ته سره بس کوم او زستا سو په کوم سکوم زوره تاسو نه مطمئنه نشوما بیڈم باوس راشی کا غم مطمئنہ کا نو کمری بدل دور کی او سلکا و سڑیا یا بی بی دا سبلا دا اس میں پکیلا میڈم راجی چا غبلا سا جو بی مجال نیر بدیخ کاری مدا خو ما تصبل شن عجوبه ښکاری نو لکه کمری تاس پکار دی وا وا دلته مونږه یو سوچ پوز راغلو چې لک فریش شو کمرې خو به درته ملاوي شي خو سما یو سو شرط نه دی میډم مونږ ته ستاسو گیسټ هاوس هر یو شرط منظور دی خو مونږ ته زر تر زر کمرې راکا ځکه چې ډیر زیات ستړي شو او نو شرط نه دادی چې تاسو به د وخت پوره پابندي کوئ د وو بجو نه پس به د گیسټ هاوس نه بهر نه وځي خوراک سکاک به د بهر نه نه کوي او سهار به وختي پاسه ناشته به کوي او بیا به تاسو د گیسټ هاوس نه وځي خو د شپې د وو بجو نه پس به بهر نه پاتې کیږي پوه شوې که نه او ها رښتیا د شپې به د کمرې نه بهر بلکل نہ راوزے او گورے دو دو کسان پہ یوزے بلکل نہ اترے گے بوشوے اوکے نا میڈم جی دیر زیاد ستڑی ہوں ستڑی کو دما خروز بٹول زما فالو کرے یو نو بلکل بلکل ستاسو بٹول خبرو پوئیشو اے ماتا گورے ماتا بیگم شمکے گل محمد خان تاسو ته به کمرې ملاو شي چې ایس غم نه کې بی بی دا څه غم دی دا کم زی ته رالو اے پپلن والی او گدوالی او شانت انسان دا څه ځان سره ګوره ګوره کې با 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 ما وی چې ټیک دا بالکل ټیک دا بہادر خانه جی بی بی جی دا ملمانه خپل خپل کمرو کې واچوا خو ګوره خیال ساتے پیو کتار کی وزے اخوا دے خوا کے گے بنا کم کس چی دا کتار اوت اغب بیا دا گیسٹ ہاؤس نموزی Thank you.
شانتی دا او کنا سمرا کلی دا جی جی بالکل بالکل ساس شکل بالکل زمان سره ملاوی گی کنا منتظم آو هو بہو ساسو پشان دا ام چی دا کلی در بند است پولٹا سپیڑا ہوا ام بی بی پاگی ک پدی پدی ام بی بی دخل کو مخی خورتل مگو کنا ساسو جی دا کم زی ام لخیرہ دا خپل زبکو خانانی خو یو خبر اکم چی ستاسو پدی ڈرامو کی دیر غٹ مقصد پروت وی ډیر مننه بی بی گل پس زمون خو خپل کوشش دا وی چی منگا د پورتو د هيا په چوکاټ کې دننه خسته غونډه کې ډرامه جوړ کو خپل کتونکو ته وړاندې وې ما خان د منا ګل محمد خان می نوم دی زوم دی نو ټینګ د ما خو استاد نوم ته پوس کړي ګل محمد خان د دې ځای نه بخپی سنگ وباسي ها زبا مالیم چی تا با سپیدی او باسی سی با تا منگ تا دو آیا چی منگ دل تا قیدیانی او با کلی که خوزا ما مخت سو کم نودریگی سو؟ گیست آوس را نڑیگی کم زی زمانم گل محمد خان دے ویما دا بی بی زویما او دا شمکے دا سر تاجیما شمکے دل تدا ندا غا سوگ دا شمکے دا بالکل ستاپ شانتی دا او کنا سمرا کلی دا جی جی بالکل بالکل ساس شکل بالکل زمان سره ملاوی گی کنا منتظم آو هو بہو ساسو پشان دا ام چی دا خلا در بند است پولٹا سپیڑا ہوا ام بی بی پاگی که پدی پدی ام بی بی دا خلق و مخی خورتل مگو کنا ساسو جی دا کم زی ام لخیر دا خپل از بکو خانانی و او دا خپل جاگیر او دا جیداد خاوندانی و مر تاسو لږ غلی شي کنه چې د دې نه تاسو کوم چې په دې ډرامه کې بوس مخې سکیږي خځي دغه به مخې سکیږي ها چې دا هر څه د منتظم سیبو وي نو بیا به تاسو چا ونه ګوره ان د سر وینې مخپوله او د خپو وینې مسر لذي تاسو ته پته ده چې په یو شارټ باندې مونږ څومره خوري کوم او فاینلی کوشش هم دا وی چې د خیبر مینوالو ته مونږ ډیره خسته او خوندوره ډرامه وړاندې یا بچي دوی ستاسو په دې درنو درنو خبرو باندې نه پوهیږي خو یو خبره کوم چې ستاسو په دې ډرامو کې ډیر غټ مقصد پروت وي ډیره مننه بی بی ګل پس زمون خو خپل کوشش دا وی چې مونږ د پورتو د هيا په چوکاټ کې دننه خسته غونډه کې ډرامه جوړ کو خپل کتونکو ته وړاندې بس ستاسو غونډه خپل او مینناک کتونکو وی کنه نو مونږ بس تاسو وړاندې خسته خسته ډرامه پېښ کوو جی جی بالکل ستاسو چې په ایوی ټی خیبر چې سومرم ډرامه چې دیدلې دي کنه ټوله ما کتلې دي زمون خو ستاسو د خبرو کول انداز ډیر زیات خوښ شو کنه څنګه شاجی صاحب ما خو ته او ته ډیر زیات خوښ شوې که ستاسو خوښ یې نو بیګاله بروټه یو ځای وکړو نه نه لورې مولا دلته یو بیا به ملاقات وکړو حاجی خان ٹھیک شو شبه مخکې چې ځای راځي نه دی دا ولا خو سلامت جی جنې خو بالکل هو به ستا کاپی ده او بالکل ما د داسې لګي چې تاسو هم خوښ شوه څه سوچ پیو کې اول غوډه خپل لازم مزګر شو سی خواندو که ماوی جی گل محمد خان زمانم دی زومی نیشتا پا مزا
ګل محمد خان دی نوم دی او چغې دومره وهي زه تا ته پول ښکارم. روغم نینو. نه نه ویم خوله به مې ماته نه کړم که تا ته چا کوم وي. خانه د نیک په خبرو باندې خفه کېږم، نیک ښه ټوکی دی خو بس لږ غونته کېږي. ته خو غلی شه کنه یار، تا راته بل په غوږونو کې مې څنګه شروع کړو؟ مونږ څه خبره کړو دا؟ ما ته څه پته ده چې تا څه وې؟ اوس یې خوند وکړه، یوې د غوږونو تاب نه شاټي، بل یې ما څه کار نه کوي. اے مسټر، دا څه ځان سره ګونګوسې کې؟ زما ګورې داسې خلک ډېر بدې شي. هېڅ نه هېڅ نه، ستا د شخصیت تعریفونه مې کول. او تاریخو؟ خو زه پوه شوم، خو دا په کوم کیس کې دی تاریخو؟ خدایا پاکا، ویم تاریخ نه، ستا د شخصیت تعریفونه مې کول. خو پوه شوم پوه شوم، بس انسان سره خو آفتونه تړلي دي، الله دې د نورو آفتونو نه وساته. خدایا پاکا، زه خو دې سړي لیونی کړم. ګل محمد خان د دې ځای نه بخپې څنګه وباسې؟ ها زه به مړ یم چې ته به سپېدې وباسې. صاحب ته موږ ته ده ووایه چې موږ دلته قیدیان یو، په کلي کې خو زما مخې ته څوک هم نه ودرېږي. څو ګیسټ هاوس را نړېږي، کوم ځای را نړېږي؟ وای ویم یو زم نه را نړېږي، زما د مازغه ویلي کړل. په مازه خبرې کوه سړیا، زه سکول یم زه. نه نه کوم خو نه یم، زه حیران یم چې دا میډم تا سره جون څنګه تېرئ. تا یارئ څوک دې یارئ؟ زما په ګیسټ هاوس کې زه داسې ځوان نه وینم څنګه یار. شکر دی کنه چې د ټیپر او د سفرو کنه مې ځان خلاص شو. دلته خو سرکړي چرګان ورکړي میان او دا وړې او زیړې پراټي. بیګم ششمکه اوس بدل سار او ماخام ملی راځي، او هغه ملی بدل راځي کم چې د واګان وي چو ګوریګان بدرنده کوړه راځي. اسیم کنه دا پیره وی زما ډیر زیات خوږي، خو چې سوچوي هغه بازاري نه. زه تاسو ته ګورم نه، خو ګورې زمونږ نه سخت پابندی لا ګولې دا ګو کسان به یوځې نه سړي کې ښه که غلطي کوم نه. تو غلطي کوم نه خو لکه د مولا خراب دي ته درې ته ګو غلطي کوم نه او لاړې او د کورا کونا میسج را لپرې خو تا زما د حسین په باره کې سوي او کنه میډم ساس پرسنالټی زما ډیر خوښه ده او زه ډیر متاثر یم. او ویل دن ته ما ته خپل خسته نوم خایا؟ زما نوم ګل پری دی، هو اصل کې پری خو تاسو یې د پرستان پری. او نور لال بارانو نه یارا گلې وری گینا مزدل تشپاو کاو پاتیشا باران دی، مزدل تشپاو کاو پاتیشا باران دی. وا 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 سخو گواز لیستا کنا سمرا خستا آواز دی او چی سندر وی نو سم پتر نم کی وی. اے تو خو پخوا چا پی سندر غاری نمی نا او سرا ناس پاس توما خو سندر می نمی بینی نا تو وی وی مسی فیل کی دلتن بس بڑا دومره خوندې سم خپلې زیدې آزاد یخی هواګانې چلی او اے وی سم خوند کوي کنه او هغه ګاډي کې یخ ایس خو دونه خوند کړو دونه خوند کړو بس زلم چې ټول عمر مې دلته تین دلته چې دی پسې د لزان نه پیجارو اخلم پیجارو او داسې پیجارو چې تا ته ورستو او مخ کې نوکران بدل تا ګرځي. څوک به تا ګیډ کولاوي، څوک به د یخ چینو بوتل روړي، څوک به د یخ چینو جوس روړي. بے غم شا، مان تاری خو به منی. منم بالکل منم. اوه مړه یو خبره کو کنه.
ما به شاپینګ لا بوزي ښه شاپینګ لوي مندر شیر تر بوزم او کم اس کم کیلو کالی د لاغلمه توکړی کلی د لاغلمه وې مچېرو په بدل جوړو ما چې دین ګوتی بدل جوړو ما پانزیب بدل جوړو ما بس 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 مالدار سڑی کو مالدار چکن خاص کر دا غریب کی مالدار چکن نو تو بہو باسا دیدیا رست نو پوری دا سی بمنگ رست شکر دے کنا چې د ټیپر او د سفرو کنا مې ځان خلاص شو دلته خو سرکړي چرګان ورکړي میان او دا وړې او زیړې پراټي بیګم ششم کې اوس بدل سار او ماخام ملی راځي او هغه ملی بدل راځي کم چې د واګان وي سوچو وړیګان بدل لا کوړه راځي اسیم کنا دا پیره وی سما ډیر زیات خوږي خو چې سوچوي هغه بازاري نه او شوګر دې پیسې ډېر نه ده د دنیا دولت په خاخو یې لوځوا ختمې دلی نشته تکړه شه دلته هر څه خدي خو یو قرآن دې قرآن انکل اجې وې ا ماغه لبه یو خبره درې ځل کېم اوس موږ مالدار خلک یو موږ ته محتاج دي کونه او هغه بله عجوبه هم موږ ته محتاج دي عجوبه ورته مه وایه ګورې په خوږه خوږه به یې ورته وایو کنه ما ولا لږ شان تعریف په ځان مونږ په سبا ګران شو بس چې وینې نو تعریفونه ورته کوه وین تعریفونه خو پیسې ورکو موږ ساسي خو نه راغلي شکر ته نه پوهېږي کنه بدې ته سیاست وای کنه دا سیاست نور څه کوي هم دې ته سیاست وای کنه ټول سیاست دا نوم دا کار ویم جاز مراغي قرار یو دی ستا سلامې له جاز راغي جاز زکه چې ګیر چاپیرا هم ستا په سلامې کې ګیر چاپیرا تاوی ګیر تاوی کې چې څو در باندې خدای مکام لاونه کې دا مو ته ماټې لګونو څه کو مې دا سګیر چاپیرا چکر لګوا څو را باندې هم لاونه کې وای نه زه نه پته کړې کنه چې په دې جاز کې ګلونه وي پر نه راوالي ګلونه راشین درې یار هغه خو ته مې ویلو خو ته ما خل په بازار کې به پیدا کړی ورته مې ویلو مې ګلونه به ما چې نه بشه ما کې راځي وما زتا ستا ګوره منا خو ګورې زمونږ نه سخته پابندی لا ګولې دا دوه کسان به یوځای نه ساري کیږي ها که غلطي کوم نه تو غلطي کوم نه خو لکه دا بوله خراب دي ته وترې ته وګو غلطي کوم نه او لاړې او ته پورا کونا میسج را لپرې خو تو خو میرا وان چاچی تو نه پابندی لا ګولې دا چې چا سره خبرې مشم کولې اصل می تو نډیره خبرې تي چې ګولې ته وکم خپل ټول سامان راټول کا او زه خپل کور ته ته زما د ګیسټ هاوس رولز ماته نه نه میډم ستاسو ګیسټ هاوس ستاسو په شان دومره خسته دي چې بندوي چې هر ګټ وی ولي دي وړې خو ډېر خيارې زما ستاسو په شان تی خيارې جنکه ډېرې خوخي تا زما د حسن په باره کې سوي او کنه میډم سس پرسنالټی زما ډیره خوخه ده او زه ته ډیره متاثر یم او ویل دن ته ما ته خپل خسته نوم خایه زما نوم ګل پری دی خو اصل کې پری خو تاسو یې د پرستان پری او ګل پری ډیر ښه ته مې پرشتیا ویلو ډیر خوښ شو میډم زرخ دی او ستاسو د وسن پشان ستاسو زرم ډیر خسته دی ګلپری ترا ته ډیر خوښیار ښکاری خدارا ته وای چې زما ډریس زما جولری او زما هیر سټایل تا ته څنګه ښکاری میډم کور اختیارا باندې وې کنه نو ستاسو ډریس او ستاسو هیر سټایل رانه لیډی ډیانا مې رکھړی دا ګلپری تا ته پته ده په دې ډریسنګ او په دې هیر سټایل زمانه هر میاش سومره ډالر زی میډم
تاسو را دسه کمیلی پا تاسو او رو کی ندی او کننگل پری زهارم یا شورب دزم صرف ده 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 پاره آو ده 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 رنگ سازان دا کار نشی کولی گل پری دازان سر ده پت پت سووی میڈم دامه بیچی تاسو چرت ده نظر نشی چشمی بد دور میوی پدی رشتیا ویلو می دیر خوشو ماوی چی بلگو پدی ٹریکس باندی برا واکو گو چرتا بلالا شی بیرد کم زی پروگرام جوڑ کرده چی او خواب گرزم او بل خواب گرزم اولی زی بدلتا ناسته ما بلن در نگرزمی های نصیبا نصیبا بی بی دا هر خبر در دانگلو نی دا زنی خبر دا خسو دا خامن پرسنل خبری تو با هر خبر که برا دانگا زی مور نیم زوما غ بختوی می او دا هر څه زماري د یار ته مالک اوم زی ما شو پاسپورت بدل جوړ کوم لندن ته به خیر زو او نو ګړو ګړو بویم او ځان له خپل خو ګوما ګړو د غریبانو خبره مکوا من به پکې شو ګور جو شو ګور ګړو ګلخان ته ما تشنه باغونه خایا او زو په لکه د کمکلو باور کوم نه کنه ګول پر وجانه دازل بداسي ني بس پری دا خبره ز کمرې ته ورزم کوس چاچی رالا نو بیا می خیر نشتا ګور بی بی کته د چا مور او کته چا نیا خود دې زه میډم سیم میڈم شمیم بیگم میڈمی او کا تش ڈرامی خوبا منگ روبو نما چڑا دا گل محمد خان چرتا پاتی شو کم ٹائم نمی زان تیار کردی دی ماوی جی بلگو پا دی ٹریکس باندی برا واکو گو چرتا بلالا شی بیرد کم زی پروگرام جوڑ کرده چی او خواب گرزم او بل خواب گرزم اولی زی بدلتا ناسته ما بلن در نگرزمی های نصیبا نصیبا بی بی دا هر خبر در دانگلو نی دا زنی خبر دا خسو دا خامن پرسنل خبری تو با هر خبر که برا دانگا زی مور نیم زو ما غ بختوی می او دا هر سو زماری دا هر تو مالی کوم زی ما بی بی دا سکی دا سکی اس دا پردی پتی نخ پی راتا ویسو خبر می بورا یو خدا چې دا ستا کور نه دی بل ادا چې دا ګیسټ هاوس دی او د دې مالک چې دی نو هغه هلته ناست دی خپل کار به کوي مالک یې ورته ویم چې چېرته ځې نو ما به د ځان سره بوځې دا ته نه چا ویلي دي په کمره کې خو مې زړه پوخ شو بس راسو چې په کمره کې کینو راځه چې په کمره کې کینو نو بیبي هر ځای ستا د بوتلو نه ګیا ته دا غر د پاسه ختې شي خپل واوري نو بیا به څه چول کړو در سره اگه ستا خواه اوڑی دا اتر اصلا پاری دلا سبا میونی سوزال تر با میگرزه کنه بی بی خلقوی چه خلی خلی نو خبری کو خیستا که گنه بنده دلده سو گوره گوره که دزال تر گوره گوره نکو ما اگه مالیکی مکان نا دشتیا مالیکی گیست هاوس ویلیو چی دا کمری نبال نروزه دو دو بنده کینه او کسر پسر بم نکوه وخی دا پابندی ری پخپلو که پزانو لگل زو ما خلی نبندی گی بیارا بازی سو چل کی گی بی بی پرده زیده پرده ملک تی شرمو ما ولې چې پردې زیرې پردې مته نو موږ څه چلو کوچې چاړه ګر شو خولې ته کوري ما چې خبرې بند کړو ها خبرې کاوه راځه چې لاړ شو خبرې کاوه دا زما خو ساډو بي آل ته بغیر ته اے سی ولا کوم کرا پاس اوسو وي چې ته اے سی او اے چې دې ته وګورې دې بوټ ته وګورې دې شریش نو چې منو ته وګورې لمي لو خوشاله شو ذکرې نه دي خو رااله يا بي بي اوس پر باندې هغه کونا انکل راشي او د دې زنه بم پاسې یو پر بم کی راځه چې زو کمرې ته يا خدای دې کونا ویم گیر چا پیر پغرو نورا لل بارانو نیارا گلے وری گنا مز دل تش پاو کا ہو پاتی شا باران دی
دا گیر چا پیر پغرو نورا للبارانو نیارا گلے وری گینا مزا دل تش پاوکا و پاتشا باران دے بارانو نگم دی خلق دا گرمین ملشو اتوے بارانو ندی دا گرمین ندی دا گل پری دشمنان ملشی مڑے دی خیستا ماحول تو گورا اوستا دی غصو تا کلی موسم ستا دا پارا اوستا دا آغی شمکی دا پارا زما دا پارا ندی مڑے گل پری شمکی پتن درولا دا کول خیستا پروگرام گو ماستا دا پارا جور کرو شمکی خواسی باناو روکوی خواه مانا کمکلا مجوڑا پت ریکون شمکی سر کرزی مانا دی گیسٹ آوز چوکی دارا جوڑا کرد خدا سی زم ایجین ایسکی او چی دا سی زم نیجین چرترا مانے خیر دیکن گل پری لگ ناکام کوا کلا نا کلا بابا کی پغلا لگ لگ دیدنو نکو آخر ترکمی با پغلا دیدنو نوی ترکمی با دا شمکی لمبا لمبا خبری آورم گورا گل پری دادل چی دا خیر لندن تلار شم کنا اول تا دا بزنس معاملات پورا ٹیک ٹاک کم میں چی واپس را شم مواد بو کوئے شیو پاسپورٹ بدل جوڑ کم او لندن تا بدا خیر زو آو نو گڑا گڑا باویم او زان لبا خلقوا گوما گڑا دا غریبانانو خبر مکاوا منگ با پکی شو گورا چو شو گور گوڑا گلخان تا ما تشنا باغونا خایا او زبا پی لکا دا کمکلو باور کو نکا نگل پر رو جانے دازل بدا سینی بس پری دا خبری زا کمری تا ورزم کس چاچی رالا نو بیامی خیر نشتا اے خبر آورا تا تاوی مکنا خدایا ویم غریب سڑی پا کورم خواری او پا گیسٹ ہاؤس کیم خدایا پاکا دست سنگا نو کران دی دوی خوزا ما مازغا خراب کردن گوری طول گند پروت دی اوف بادرا او بادرا بادرا جی میڈم جی میڈم دے برادر تا شکر دے دیر لوی احسان دے پا ماو کچی رالی دا گورا دا ٹول سمرا گند پروت دے دا بس صفا کوم میڈم بس یو دو منٹ صبر کوئی ارسو صفا کوم ارسو بس صفا شو بیگم مولی تا دی دو منٹ او شوشی دا گند پروت دے بس میڈم نور کارو نے میکولا تکی لگون دکی اوزگار نو مزو سو دام کار دیکن نور کاری نمیکول کاغذ زمیدار سر دی خبر رو کرا سوال جواب دیو کو میڈم سوال جواب میں تکڑے دی آغاو چی دا سی گنٹے نیمہ کسی در رسم آغام ستا پشان دی نالائی کتے زازر زر ارنگ منٹو تا چی دا گن سفاشی تو با یو خود تی نو کرانو در لاسا زوان چی دا بدل کم دا سکن دی جما خبرم ناوری تا سنگا گیسٹ آوز دی پسی بدو نہیں نماری گی سمکیت خانہ دا کیت خانہ اخوا مزا تیخ وا مزا دو دو مکینے ہاں عجیب خلق دی سو سو انتا تاسو سو فرمائن ما چی سمو بھی کنا تو دخپل زڑا نمی ہوئی وا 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 ترور تو گورا لکا چی دا کانون ستا دے دا سما گیسٹ ہاؤس دے سما دل تب زما قانون چلے گی زان پوئے گا دا ترول بچاتا ہوئے تا تا پتشتا چیز سوکیم زدہ گل محمد خان موریم مور زان پوئے گا گورا بی بی کتا دا چا موری او کتا چا نیا خود دیزے میڈم سیم میڈم شمیم بیگم میڈمی او کتش ڈرمی خوبا منگ روبونا ما چرا روبونا شوبونا نا تبا دا دیزے قانون منی او خام خوابے منی زسیل لراغلیم بی بی سجیل تا نیم راغلی چی تبا ما کیا دکی بس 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 ماس غرالا مخرابو خوبا ہر تک دا پارا لا پورا یو گینٹا پرتا دا یو گینٹا پرتا چا دا پارا بھی زما دا پارا نا با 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 تو خو پا دی خپلو چا گڑوم زما پسر دیر خو لگی دی خوشحال شم درنا پاکی پاکی خبری دی اپری زا لارشا تا تی اجازت دی
زه لاړه شه ورزه. جبا جبا چاڑے شی چی تت تت که خا بس بس گورا گولیا متا تا سم دیر پام دیخا چی اگا گول پری تا نینی شی نیکی گی آو اے شبکے بر نحق زان مخا پکوا وی مدا چکر ماخ صرف و صرف ستا تا پارا جون کردی مرکا دی چکر نا خوان واخنا گولیا خوان تی اخنا ما خو چکر دی سپیک موری سر دا اوی نم کنا نو دا مازغمی ندی کنا دا بلکل اوٹ شی و خراب شی شبکے گزارا کوا گزارا خو چاچی د خیبر ټی وی د ارمان ډرامې والا ټول راته مالدار ښکاري دا گاڑی بنگلې دا شان او شوکت تا ټول هسې ډرامې دي بس که دا زموږ ګیس دی نو چې ګیس دی نو صادر سره بزانه ټول ډاکټر نه دی لاړ شي کنه گل پریدا کنا دا خبر مکوا ویما میڈم دا ٹھیک ہوئی کنا ظالم مارے درا لکھا پکلا سید لپکا کا ماوی کنا دا گھر تب لگو شو او دا خل دسی کلو بو والا زیدی بلا چی لگو شو وے گھر تب ورش دا بو زیدی میم تا لخوٹی لا در کما او چپ زیدی ہو وجنم زبیبی اسی وینو وے شما شم کولی سمل کی په مخه غشتي هم مشپدا اے دی مشپدا کو پورا شپدا ته زما خبر وره اے ګولیا سمره مو دوی پاس موږ کور بار وو او تا ځان سره بیبی مرا په مخه کا بیبی خو سپرید اغه سپیک مورا ګل پرید ته ځان سره را روانه کا اے شمکی وی ما بیبی نه کور ته چاته پیخو دا او دا ګل پر خو ما ځان سره نه راوستي تا خو بیبی ځان سره راوستي لا مړی خخ بس بس ګوره ګولیا ماته سم ډیر پام دیخه چې هغه ګلپری ته نینی شي نه کیږي آو اے شبکه بر نه حق ځان مخه پکوا وې مدا چکر ما صرف او صرف ستا ته پاره جوړ کړی مرګ دې چکر نه خوان واخنا ګولیا خوان ته اخنا ما خو چې کله دې سپګ مور سره دا وینم کنه نو دا مازغه مې نه دی کنه دا بالکل اوټ شي او خراب شي شبکه گزاره کوو گزاره نه کنه ګولیا وختي هغه ارمان ډرامي والا خلکو سره ما خبرې کولې کنه نو دې په هر خبره کې راو دانګل اوه هغه شنو سرګو والا سړی نو هغه ماته سم نور نیو کته او سم په مینه مینه راته کته او ځدی خبرو ته نه پرې خدام وې ما شبکه او ګورې هغه خو مل ډیر زیات غو سره غلې و هغه شنو سترګو والا شي تا ته کتل وې هم زمې وې کنه چې ورشو دا شنو سترګې ته بدې موټرو مزه خوم چې بیا خبر شو مکنه نو ګورې خسړی دی ګولیا ښا بیا به ورزوخه غي سر په تصویرانو مو باز اسو ته سیلپیانی سیلپیانی او هغه جنې نه دا څنګه نه میو سبا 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 هغه سر په مراد تصویر باسي ښا سم مې خوخه شوې ده ښا ښا زه ټیک تا ان ته به ورشو ستا به سر تصویرانو مو باسم اے بل خبره وره زه ورته من چې تا د خوراک بندوبس وکم مې هم زه په خپل امر کې شې ما څنګه دې خوخه ده نه نه ګولیا نه وخت دی کوچر دا غکونه یا غ میډم ولې دی کنه نو دې کو څاو سم په بهر کی بیا بال د په باغونو کې شپه کې آو اے شبکه ته بالکل فکر مکو ما سره د دنیا فارمولې دی و ان دغه د لار او دغه د لار دا سپین ساتر دی روغه زما محلے زدہ خیرہ زمیکٹر ہے شو
ولی سبا زمانی سخیر تو ده چکر لتلی گل پریدا کنا دا سمون گیسٹ دے گیسٹ دے نو سادر سر پزانا چورو بیا ڈاکٹر نہ دی لارشی او خدا ہے تو ولی نہ پوئے گی گیسٹ مینز میلما میلما ما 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 ماما تے چا ماما زما ماما رازا رازا زا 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 سبلا دا تے رازا ادھر چا تا خو ما ته مخ کې نه ویږي دې ستا ما ما دې ښه زه اوس مې ویزم چرته زو اسی چاچی یو خبر وکم وایا ستار خبر نہ خوسم گل نہ دویگی اسی چاچی دا ڈرامو دا خلق کو بسم مالدار وی کنا سمے ڈیری پیسی بھی ور سرا وکا بدلے دا خو صرف ڈرامی وی پر ڈرامو کی خو فقیرم دا بچا حال جامی چئی خو چاچی دا خیبر ٹی وی دا ارمان ڈرامے والا ٹول رات مالدار اخکار دا گاڑی بنگلے دا شان و شوکت تا ٹول ہس ڈرامی دی او غشنو ستر گوالا خراتا خدیر مالدار اخکاری گوری نا سم رخ کلی کوری دی و ساد جنے مادر تووی کنا چی دا ٹولی ہسی بس ڈرامی دی ڈرامی تبی مودشا سمرا شبا گمبل ماچی مودشا تا مانو ویل دی یمونه ته بتنه ګوره د دینه به زمو را به جوړم ته اخوا دی خو ګوره الا چاچی دی پکی ته ګوره بغیر چاته لګی دی او وای سم غټ پکی دی ای اخوا ګوره خو ګوره دا غ میوه میوه ته ګوره سم رخصه خصه میوه ونی لګی دی دی او ای دا غ زی ته ګوره سم خو دی زی دی وای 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 نا دی دا وای نا دی دا او چی تاسو پستر ګوتلی دی
ما چې تا وی او تا ته خو می خاص کروي چې هغه زیته لاړ شي نو د کمرې نه به بار نه روځي نه به کلکو ته ګوري او نه به سترګې پس لګې چاچی تاسو ښکلې زیته راغلي نو څوک سترګې وتړو رامونه نه ګورو څنګه ښکلې ښکلې یا بیبي دا خو کور نه دی کنه چې اوس ماته وي شابه انګړ جاړو کا شابه لوښي ووینځه او شابه تنور لمبه کا بس مړه په کرارم پرېږده دلته لګه پرېږده چې سیل کو کنه سیل کو کنه کوټه کې په عزت سره کې نه وي کاڼې چې په کمزې پروتې نه وي هلته کې درو نیډي لري تاوي ګې را تاوي ګې ما په دې پردي باغ کې وای وای بیبي نو زه خو کاڼې نیم کنه زه خو ژوندې بني ادم یم ګرځم را ګرځم نو بیا به ښکلې ښکارم ژوندې بندې خدا ګرځې دل را ګرځې دل دې را باندې ډېر بد لګي اے ما بد دي کو خدي خو بس اوسې برداشت کړه راځه چې ټول ګرځو وای ته اوس ما په دې سپین وډه کو شرمې اوس په دې ځان سره ګرځې را ګرځې په پردي ځو کې تماتل ګورو کنه بس تا جګړه پری دی کنه په کور کې جګړه او بارم جګړه ما وی کنه دغه غر ته بل ګور شو او دغه داسې خپل بو ولا زی دی بل چې ل ګور شو وای غر ته باور شه د بو زی دی ویم ټال خټی ل در کما او چې په زی دی هو جنم زبیبي اسی وینو وای شما کې زستا سی ډلم چاچی ته مم چې جګړه وسره مکا او ته په ما داسې خوشاله کی نه مړی پتا دې چې خوشاله شي زما دشمنان اے په موږ اسیم پابندی لګی درې دغه نه چې دوه بنو درې گئے درې درې بغیر سے راځي چې چکر نو نو خو وای نه تا کنا ڈیر نکو ہاں بیا بریڈ والا ما ہاں ایگزوکرم ہاں چکن دو دری پیس او خوراک ڈیر نکو یو غٹ تپلی د سوکڑا او ور سره د شرشمو سار او کله کله پکې لسی موسکم نو بیا خو ته ښکلې نه یې ځکه چې ته خپل خیال هم نه ساتې او خوراک هم ستا داسې دی چې سوکړه کو ساک اے ښکلې جینې ته خو زما دومره خوښه نو ته سچویشن دی یو سیلفی په وازو یا لکه زه دلته کال نه راغلی یم که سیلفی هم نه راغلی تر دې ځان پیمې سو کنه بارو زما را خوښه ښه تاسو لري لیرا کیا دی ته حاجی ټایم وای حاجی رول اکشن بابا ته تاسو سره ډیره موده پس راغلی یم ما خپلې سینې ته راجوخ کې متزم سب زب یار حمید بھائی گھنٹی راتی سے تو لگے ہیں نو کو لیلا خو یاد وہی کنے او ہو یہ حمید بھائی تے ڈائیلاگ نہیں آدی کہ اودی بیا رال خیر دے ددی دو جن خو مت ویور شپ ملاوی گی وعلیکم السلام دا ولی تان خو سلام ہم خطا شو وعلیکم السلام نا السلام علیکم کو کے دے کا گٹا کل نہیں چتا سلی دلی ہے نو بس مازنی گٹ وڑ دی ستا سو پسوچ نو کیلا وای زار سو سویت او واو شوت می خپل دی ول دا د کلسو می کاری سو سوت خبر نه کی دی مطلب دا چې ډیره خوګه خوګه چپ شه چپ د دې د خوګو ته په زمانه او که زمانه د بهر نو خلکو سره داسې خبرې خلک نه کوي بی بی له گزاره کوي یا بی بی دا جګړه به تاسو خپل کور کې وکړي دا خلک هم خبره برابر کړی دي زه چې صبر صبر چرته زی اخه زما په شان خسته چې لسه شو زه تا له خبرې کول غواړم هغه میک اپ روم کې دا ریکارډینګ د پاره ځان تیاری ها میک اپ کوي زه تا نه چې په یو ټیوی کې دا کوم چې نتیه خپل ښکاری کنه دا د میک اپونو کمال دی د میک اپونو زه را کاوا خځي اوس کتا څه څه فیو سی کنه جی نو مدا کار شروع کړي اوس وکړه بس او بالکل ولینا تاسو خپل کار شروع کړئ چلے جی دوباره ټیک ها جی جی څه دي تک سره لګایم چې په سټوډیو کې سټو لګاوې په پبلک سپاړ باندې چې کار کینو بیا دا مصیبت دی
اے گول مول جنے اے خکولی جنے دا تو مات دا سپا بور سر والی گوری وے مگر میڈم ستاسو دا حسن ندی حسن ندی حسن سلائی رانا ساگو سوکڑا دوارا پا مخا کری دمرا خائست یا اللہ نو بس خائست تو دلتا ورولے دے لگ بدی دلتا مرا ورولے وگانا وے مگر ستاسو دا فٹنس سر آز دی ہاں زما د حسن او زما د سمارټنس راز دا ده چې زه سهار وختي جاګینګ کوم بیا ایکسرسایز کوم بیا جوس ښه مزیدار جوس وڅکم او خوراک ډېر نه کوم ها بیا بریډ والم ها ایگز وخورم چکن دو درے پیس خوراک ڈیر نکو ایپلز یا مینگو مطلب کم سیزن جی آگا فروٹ واخ لما واک ڈیر زیاد کو بس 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 پوشم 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 دغا ہر سو خوزم کو من بے واقع یم مطلب دا دے چی دا بے بے سرا او چی سو ہر پاس مگنا تاسو جوگنگ کا ویزا جاڑو ہوا ہما تاسو ایکسرسائز کوي زلوخی وینځما تاسو چې دینو بیا غی نه پاس هم څه کوي نو زه بیا چې دینو بوټي وبکما او بیا چې دینو تنور لمبا کما او بیا چې راشي نو ګولې ته وایم چې بس ما ته پر ځان ته کی روډ بس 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 تو څومره ډېرې خبرې کې زما د ایسې ټولې خبرې خو ته مکو کنه نو بیا زه داسې کوم کنه چې از لنچ کې هم ډېر خوراک زمانی خو لنچ سي جی وی خلک تا سبق دی ویلې دی او سبق کا سبق نه د خپل سکول ټول سبق می ویلې پنځه مکونی خانو لنچ لنچ وای کنه د غرمې ډوډۍ تا نو زه د غرمې ډوډۍ چې خورم نو یو روسٹ یو چکن او یو کڑائی کی چک چکن ایک میٹ اینی ون کنا نو آغاز اوکر کو زخوراک دیر نو کو بریکشا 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 زپ لنچ کی کنا یو غٹ تپلی دا سکڑا او ورسر دا شرشمو سار او کل کل پکی نسیموس کم نو بیا خو ته ښکلی نه یې ځکه چې ته خپل خیال هم نه ساتې او خوراک هم ستا داسې دی چې سوکړه کو ساک اے ښکلی جینې ته خو زما دومره خوښه شوې زه خو وایم که نه چې تاسو دا اختر دلته تیر کې قرباني هم دلته وکې زه به ډېره خوشحاله شم وی نو تو خدای نه سفاړم دا خو به سم خوندو کی میډم دا سر کوم کنه چې زه د ګلی نه دشا ګل محمد سره او د بیبي سره خبره کوم او دلته به کیو بیبي مو کو کیو بیبي بي چني هغه په سیخ کې چې خبر کړی او داس تیرا کاږي خوري هغه خا خا ته بار بی کیو یاد اے ټیک شو زه بس آرام کوم زه زما خو ټولې خبرې ډېرې ښې خو که څوک بې وقوفه بې پوهیم شي زه په هره خبره ښه پوهېږم خو اوس که زما په خبرو هم خلک پوه شي او ټیک وې چاچی ته خبره خو واوره که نه ښه ښه وایه څه خبره ده بیبي میډم وایي چې تاسو اختر له دلته پاتې شئ او قرباني هم دلته وکړئ اے بیبي په شریکه به قرباني وکړو او که نه چاچی اے پاتې به شو که نه میڈم ما ته منظور ده خدا چې ته په خبره پوه شوې میڈم هم رضا شوه او بیبي هم د خیره رضا شوه میڈم وایي چې دې ځل تاسو غټ اختر دلته ومانځئ او قرباني چې کومه ده هغه به په شریکه وکړو الله څومره خوند به وکړي که نه واه ویم ډېره ښایسته خبره دی په ژوند کې دې ځل وکړه اوس په خوند کې ویم منم دې داسې څاروی به ګورې چې په ښکرو پورئ په غوږونو باندې روغ وي په غاښونو باندې دوه غاښې وي
اوری کنه تیز تا ویما اورما با بل اورام لکه کی چرتا انچ نیمم کماو قربانی پینو کیگی لا سنگس خیره یاله کدا خو بیخ کرو چیره یا خدای پاتا تاسو د بیخ کرو چیره غم دی ویما لیونه کم کم زی به تلو ما تاسو ټول زمان دیر زیاد خوښ شوه سمای ورمان دی وی زار زار میڈم تاسو زموږ ډیر زیات خوښ شوې او کو رښتیا را باندې وای کنه نو دلته نو تاسو زموږ هم سلنه کیږي کو څنګه ګول پری او تاسو ارمان دی ها جی سما د ارمان دی چې دلته کې اختر او قربانی یو زه وکړو وا دلته به قربانی ډیره مزو کی خو میڈم چاچی به څوک رضا کوي بس چې تاسو رضا یې نو هغه بوډۍ ماته پرېږدې زه به ورسره خبره وکړم دا بیا سره راټولې شوې یې د میډم په څرخ کې ناستې یې راځه راځه کېنه او هو بیبي هر ځای ته جنگ نه ته دې د خپل غوسه لګه سړکه د میډم خبر خو وره کنه ها میډم هم لاخي خبرې کوي زما خو ټولې خبرې ډېرې خي خو که څوک بې وقوفه بې پوهیم شي زه په هره خبره ښه پوهېږم خو که زما په خبرو هم خلک پوه شي او ټیک وې چاچی ته خبره خو واوره کنه ښه ښه وایه څه خبره ده بیبي میډم وایي چې تاسو اختر له دلته پاتې شئ او قرباني هم دلته وکړې ای بیبي په شریکه به قرباني وکړو او کنه چاچی ای پاتې به شو کنه میډم ما ته منظوره ده خدا چې ته په خبره پوه شوې بس ټیک ده هم بیا د وای بندوبست کوې لاشه ګل محمد خان ته واس کې یرا وېما غریب خزه ام اقد غریب ټکی استعماله درته مې ویل دي چې زو سکولې نیم ګل محمد خان نیم ګل محمد خان ګل محمد خان پتندر شوړه الله چې اوس مالدار شو نو ګل محمد خان پتندر ولې ته زما خبره وره کنه مس ما هټ ټیم د جنگ په ډی والی وی کنه زوای سوي د شروع کنه زر تر زر لارشه او میلې ته لارشه ولې سلا سروي راول کنه نو په سروي سکو یا خدایا پاکه قربانه ده پارا او ما خو خدینه ده چې په دې قربانه کې تعالی علاکه وېما اے ما سره په ټوکې نه کېخه او زما خبره په کوله وګونه وره وای جی وای ها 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 او داګه چې ګور د خانانو شان ټوکې کې دا څنګه ټوکې مړه اسیراله ټیم مزه کوا زما ټیم ډیر قیمتي دی داګه وای خبره مې وره کنه هغه نه دا میډم چې دا کنه میډم هم رضا شوه او بیبی هم د خیره رضا شوه میډم وای چې دې زلتا سو غټ اختر دلته ومانځه او قرباني چې کومه دا هغه په شریکو کو الله سمره خوان بو کی کنه وا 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 وې ما ډیره خسته خبره دې په جون کې دې زل وکړه دوس په خوان دي وې ما منم دې ډیره لا سلام علیکم اے سلام علیکم وعلیکم سلام څنګه طبیعت ته خدی د چانیت خدی قربانی چې کې نیت په وتا خکې نه خدای نو بیا په ووري دو په نغارو دی و ما میډم وی چې قربانی بکاو نو میلی ته بساروی پسیزو نو داراته وایا چې ترا سره زی بیزی تا مازغه کار کوي په دومره کسانو باندې موس مون په بيزي قرباني کوم وې ما يا سبا منډه ترا سرزي او کنا په مازه خبره کا وسريا زه تا ته کون خارم نه نه وې ما کون چرته د میګي درب موري څه ته به ما نه درب وایي زبر باندې دا جامې ورانه کما توبه وې ما منډه ترا سرزي او کنا دا وګونو پر دې براله وشې سړیا زرتم په مزه خبره کاوه په مزه خبره کاوه ته هم دا چغې وې ته په خپل یوازې لاړ شه زه نشم اتله
خودی چه دست را خلاص کن و وقتی با دیگه من خونه خونه نکنه لاده ناغستی نو دست ما سر خودی یارا بس لارم ماف میکا گرگا دیگو راشا دیگو راشا سچل دی وارا دست ساروه با گوره چی پخکرو پوری پا غگونو بانی روغی پا غخونو بانی دو اغا خیوی آوری کنه تیزه تو بیما آورم خب بلا آورم لکه که چرت اینچ نیمم کمیو قربانی پینو کیگی پوشوی نو تا با داسه کارو که چی سرمن کم سزخم مخم نی او اخیری خبر دا آورا چی پا غوها کی لکه زان تا گورا چی داسه فرق با که اونو اینم زورده تقریر دی ختم شو زما زما ویز تاس اووی ما دا اووی زما زد را تا کور کارم زکانا وی دا خودی خبر چی دا خارو جالا دا او کرا کارغ جالا دا یا لکه تا تا خو ماویس خیر آوالا تا چیلی را وستو نو تا خو سخی دی کنا پا دو قربانی کیگی دا دو اوکالو دی روان دی لا سنگ سخی دی یا لکه دا خو بیخ کرو چیلی دی یا خدای پاتا تا تا دا بیخ کرو چیلی غم دی روی ما لیوانی کم کم زیبه تلو ما زبست چلو سرو کنا پای که رازه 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 خدای پای که رامخ شد خطرناک خوب میلیدو خودیر خیسته خوب بودا پکی خانشی اوما بیوی یه زو یه خوبونا پیدا پاسا خوبونا بخبل کار که منده تا لانچه گربانه لده صدق وی غمو که او کنه اختر پسر رالی زما کپڑی میشتا ستا کپڑی دی پتن درو لگی زما کپڑی دی تن لگی دی پرتی دی پا بکس کی وغم آچه رکانا زتا اختر دا کپڑو خبری کوما بیوی تال بم جوڑا روڑی مارا بم جوڑا نمارا دو جوڑا نی روڑی پزڑو جامو کی بم سوک دکو روڑی شڑی قربانی پدیر سیاتے پاسا شکر دے چھ خوب ہو جے پریشان ہو یا خدا اے خوب کی زو من بالا بالا اے سب کے سنگ کھارے دو اس بیا سب کے سنگ کھارے دو تو وانا پتی دیر خیس نہ کھارے دے واخی او انگو